ډاکټر د ښځې سره داسې کار کړی دی چې چغې وهلې دي، خو ډاکټر بیا هم دغه ښځه نه ده پوهېږي چې اخر عزتمن چې ښځه په شوق کې راغلې ده، نو په خپله باندې ډاکټر په غاړه ایښې ده. عظیمینو، دغه ویډیو تاسو مونږ سره کتلی شئ. د دې ویډیو نه مخکې اول زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې وسره ګټلی چې هره یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې. عزتمنو، هره ورځ دغه واقعې مخې ته راځي چې څنګه عزتمنو ډاکټر سره دغه واقعې مخې ته راغلې ده. ډاکټر د خپل مریض سره عزتمنو په دوکه باندې داسې غلط کار کړی دی چې یعنی چې بیا کېده د ځان د ویډیوګانې هم سازي کړي دي چې یعنی زه دې ښځې ته وښیم چې دا ښځه بیا بار بار ما ته راځي او ما ته د غلط کار کولو نه انکار یعنی ونه خو بیا کېده د دغه ښځې په سوشل میډیا باندې ویډیوګانې خو راغلې دي، تصویران خو راغلې دي، په ټوله نړۍ کې خواره شوي دي. خو په دغه ډاکټر باندې خلکو نالت ویلی دی، ځکه عزتمنو چې ډاکټر ده چې خلک وځي نو ډېر مجبورۍ نه وځي چې بیمار وي، بغیر د ډاکټر نه عزتمنو دغه یعنی نه ښه کېږي. او ډاکټر ظالم بیا داسې غلط کار وکړي چې بیا د چې کوم یو بیمار وي نو هغه بیا د نوم د ډاکټر یعنی نفرت کوي. عزتمنو، دغه ښځې مکمل ویډیو که چېرته تاسو کتل غواړئ نو مونږ سره ده، مونږ تاسو ته په واټسپ باندې درولیږو، لاندې په کمنټ کې مونږ سره خپل د واټسپ نمبر شریک کړئ، ځکه عزتمنو چې نن سبا دغه شانې جاري پیران موتی دي او په دغه بانو باندې عزتمنو د ښځو سره یعنی غلط کار کوي او ډېرې پیغلې جنکۍ عزتمنو خرابې کړي. ډېر ډاکټر خو چې دغه ښځه نیولې ده، پخه ښځه ده، ښه شوق کې ورته راغلې ده، اخره کې دې ښځې ورته په خپله باندې خو هم غاړه ایښې ده. راځه خپل زړه سپک کړه، خو دا ده چې خپلې یعنی پیس په ناخه چې ستاسو مه پیس ته ډاکټر ولې د جبه خو هم 150 روپۍ ورته ورکړي دي او دغه ښځه یې خرابه کړې ده. خو چېرې تاسو دغه ویډیو کتل غواړئ نو مونږ سره اوسئ، لاندې په کمنټ کې مونږ سره خپل د واټسپ نمبر شریک کړئ. مونږ زموږ د ستنه نو زموږ معلومات د دیزی پورې د نوې معلومات لپاره د سارا زموږ د سوپر کلک چینل د سارا سبسکرایب کړئ، خوا کې او سارا د ټلې نشان وچې، هره یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.